راغلی مرګری راحت علی راحت لبلنه ورکوم ور پسې دی جهاد سحر ځان تیار ساتي بسم الله الرحمن الرحیم سومرم چې ملګری ناشتي مشران ټول تاسو السلام علیکم یو سو شیر او دا غین وړاندې یو سو شیر چې تش لاسا تا گریوان د چې زما تیلې وهلو تش لاسا تا گریوان ته چې زما تیلې وهلو نو ما بخپل جانان ته خامخا تیلې وهلو مننه تش لاسا تا گریوان ته چې زما تیلې وهلو نو ما بخپل جانان ته خامخا تیلې وهلو او رهبره دا خو ما پڑی رمینا و ساتلی رهبره دا خو ما پڑی رمینا و ساتلی بیا ولی دی زما په پختون خواتی لی وحلو نزک خو زمون ترمین زروغ نرات لی ستا تی لی وحلو سما تی لی وحلو مرنه نوزکه خو زمونږ ترمین زروغه نه راتلل ستا تیلې وهلو سما تیلې وهلو یو غزل دی چې ستا د زلفو څنډو هواګانې تلې راتلې چې ستا د زلفو څنډو هواګانې تلې راتلې زمانه خو به خامخا ساګانې تلې راتلې مننه چې ستا د زلفو څنډو هواګانې تلې راتلې زمانه خو به خامخا ساګانې تلې راتلې او چې زه او ته یو نه لیدو لویه کرشمه وه چې زه او ته یو نه لیدو لویه کرشمه وه ګنی نو په دې چم کې بلاګانې تلې راتلې او ګنی نو په دې چم کې بلاګانې تلې راتلې دیکھ یو شعر بل دی ذهن نه مې ووتو دلته اکثر داسې کېږي چا هم راته ویل نه چې راحت سکول ته نه ځې چا هم راته ویل نه چې راحت سکول ته نه ځې او په خوا کې مې د علم رڼاګانې تلې راتلې په خوا کې مې د علم یو دوه شعره په کې نور هم دي غوا مې ذهن نه ووته که وخت وي نو یو به بل ویم که نه خازه صحیح شو مننه الله کوم جهاد سهار له بلنه ورکوم چې راشي او موږ په خپل کلام ونمانځي دې پسې د پرات لاله ځان تیار ساتي لنډ لنډ شعرونه وایي وخت موږ څخه بیخي نشته دا غزل شیر دی چې ریبار راشه راته اوکړه د دلبر خبره ریبار راشه راته اوکړه د دلبر خبره د مینې یار مې په څه حال دی کوزر خبره زمونږ کور د مینې کور د خوشحالو کور وو زمونږ کور د مینې کور د خوشحالو کور وو چا د نظر کړو چا روړله د شر خبره اختیار صاحب کله چې نیغ نیغ راته سترګو کې جانان وګوري کله چې نیغ نیغ راته سترګو کې جانان وګوري زمانه پاتې شي په نیمه کې اکثر خبره او تاسو په څو ماله د ګل په شان خار وان کړو تاسو په څو ماله د ګل په شان خار وان کړو کله که یو شو بیا به کړو د پیښور خبره او په ما د هرې غاړې مرازه پښتون یې مزه په ما د هرې غاړې مرازه پښتون یې مزه هر څه منم خو نه منم د زورور خبره او اخیری شعر دی چې سهاره بیا دې ا خبره نن په زړه پاتې شوه سهاره بیا دې نن خبره جوړ په زړه پاتې شوه او شپه شوله تیره او بیا لاړه تر سهر خبره مهرباني زمنګ یار زمنګ مرګره د دې پروګرام پر جوړولو کې ډېر ستړي کړی دا امیر صاحب واجد علی ډېر مننه کوم کاغه نه وي موږ به ډېر نیمګړی وې دا بینر هغه راوړي دي دا هغه لګولي دي
دا ټول منډ تړله هغه په ډیره مینه او ډیر اخلاص باندې کړې ده. په راتلونکي وخت کې هم د دغه شان کار او زیار تمه لرو. ملګرو فراز لالا را غواړم خو د سایل صاحب په دې شعرونو باندې چې په ځان که دې اور ولګو نو ځان به دې پیدا شي، په ځان که دې اور ولګو نو ځان به دې پیدا شي، د ځان نه خبره پتنګان به دې پیدا شي. او اے ناوی د وطن، اے ناوی د وطن بڼ د زمرو نه خالی کیږي، یو ځل به دې ډولی ته کو جنجان به دې پیدا شي. په دې شعرونو باندې ګران مشر پراد لالا لا بلنه ورکوم او دوست محمد دل سوز د ځان تیار ساتي. السلام علیکم. آغا مفتی صاحب جوړ لاړو دا آغا خبرې زړې شوې. د دې محفل مشر مېلمه ته دوه شعرونه ډالۍ دي. لیدو ته دې لیواله هر افغان دې یوسف ضیا، لیدو ته دې لیواله هر افغان دې یوسف ضیا، راتک دے بخت ورشا ستا احسان دے یوسف ضیا. محفل دا پختنو پا کلتوری رنگونو رنگ دے، محفل دا پختنو پا کلتوری رنگونو رنگ دے، ستا یون رات ویار اولوی شان دے یوسف ضیا. محفل د پختنو په کلتوري رنگونو رنگ دے، ستا شتون راته ویاړ د فخر شان دے یوسف ضیا. یو دو شعرونه دي، دینه پس د غزل. قدرت فطرت له سنگار کړی یما، قدرت فطرت له سنگار کړی یما، فطرت د حسن نظار کړی یما، او زشن کې خال د اشیا د جبین، ز شن کې خال د اشیا د جبین، سامراج د خال زن خار کړی یما، او د پد پختو مینه وفا په دستور، د پد پختو مینه وفا په دستور، د ننګ غیرت یې دستار کړی یما، او نرستو شتا نمخ کې وینم اسوک، نرستو شتا نمخ کې وینم اسوک، حالاتو داسې بے لار کړی یما. او یوسفزی صاحب شعر دی، د ترخګر او د غدار په نامه، د ترخګر او د غدار په نامه، د نن خدایانو په دار کړی یما، د ترخګر او د غدار په نامه، د نن خدایانو په دار کړی یما، او کله به راشي په دې خاوره امن، کله به راشي په دې خاوره امن، دغه سوچونو بیمار کړی یما، او زه د بشر او بشریت غمونو، زه د بشر او بشریت غمونو، د خپل غم وزګار کړی یما، او ما سره چا چې ناسته پاسته کړی، ما سره چا چې ناسته پاسته کړی، ځان یاش تکړی زه خوار کړی یما، او قربان قربان د پختون سوچ او فکر، قربان قربان د پختون سوچ او فکر، فرهاد زی او خیار کړی یما. ډیره مننه. دوست محمد دل سوز لبالنا ورکو چراشی او منگ پخپل کلام نمازی. دوست محمد دل سوز سے تر نم لوی زور غواڑی رورا د چا د وجه چې په دې ځای کې نن ولاړ یم، هغه ستی زموږ سره نشته. صاحب شاه صابر دا هغه د یو څو شعرونو نه به شروعات وکړم. څوک مې د جام ملګري، څوک مې د غزل ملګري، څوک مې د جام ملګري، څوک مې د غزل ملګري، زما په دې خار کې بلا دي د محفل ملګري، او د چاخ پی ماتې وي د چا لارې تملا ماتوه، د چاخ پی ماتې وي د چا لارې تملا ماتوه، ما به تر څو پورې په ځان پسې راخکل ملګري.
خکولی کا هر سو کبر جن شی ستا پی سسا بیرا خکولی کا هر سو کبر جن شی ستا پی سسا بیرا ستا دا محپل چی اولا شی راشی سل ملگری دا خپل یو غزل لیدی سوک دا نظر نه خلاف سوک دا نظریه نه خلاف سوک دا نظر نه خلاف سوک دا نظریه نه خلاف حالات یو ځای کې هم نکړه مده دې نه خلاف او سوک چې جون پیجنی ساس پیجنی آواز پیجنی عباس سے سوک چې جون پیجنی ساس پیجنی آواز پیجنی هغه به څنګه شي زمونږ د قصې نه خلاف او مننه مونږ په هر میدان کې وکړله د سر سربازی مونږ په هر میدان کې وکړله د سر سربازی مونږ په یو میدان کې نشو د جذبې نه خلاف او ما شانتی ډیر دی چې د زړه زخم پسړي کو وینځي ما شانتی ډیر دی چې د زړه زخم پسړي کو وینځي ستا شانتی ډیر دی چې د مینې د رښتې نه خلاف ډیره مننه ما شانتی ډیر دی چې د زړه زخم پسړي کو وینځي ستا شانتی ډیر دی چې د مینې د رښتې نه خلاف او د زړګي زخم به مې سور انګار ته ونیسم خو د زړګي زخم به مې سور انګار ته ونیسم خو چرته به هم نشم دل سوزه د هغې نه خلاف ډیره مننه چې د لر نه بر لذیذ ورسره یم چې د لر نه بر لذیذ ورسره یم که تاوان مې سر لذیذ ورسره یم څوک دی ګام د خیر او امن په نیت واخلي که د هر چا در لذی زه ورسره یم د اماراتو پښتو ادبي ټولنې دوبۍ څانګې